دس زمانه ښکلی نه دی خود هړل مر وخلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه دغه نظم درته وایم چې زما د حاله ناخبره یاره ما نه په زړه کې مروره یاره او ستا ګیلې راته راورسېدې ټولې قیسې راته راورسېدې نه ستا ګیلې معنی بې ځایه نه دي خو پټ پناه څه له خدایه نه دي لا مې د خاله خبردار نه یې جانانه ته هم ګنهګار نه یې ته څه خبرې چې زه څنګه یمه زه خو لوېدلی لږه ړنګه یمه د چا خبره جانان لمر سپوږمۍ د ستوری دی خو د مینې غم د خېټې غم باندې کمزوری دی نه بې پښتو یم نه بې مینې نه مغروره یمه تا د خدای وساتي خو زه بلا مجبوره یمه بلا غمونو ته یوازې لکه غر ولاړ یم د کور علم په سوري ساتم زه په لمر ولاړ یم په یک یو سر د بلا خلکو غم خادي هم کوم ګرانه د کیږي نه خو مړه زندګي هم کوم د خپل ولس د درد ټکور له شاعري هم کوم تر خپله وسه هره سخته مزدوري هم کوم د لارې سره د قصې ډېرې دي خو وخت کم دی تا ته ګناه نشته لالیه زما بخت کم دی خو لنډه دا واوره قصه رښتیا واوره زړه دې پر هر زړه مې پر هر دی حسن دې ډېر دی لاس دې بر دی ژوندون د جمې مازدیګر دی تاوان د دواړو برابر دی ما ته بایللی او تا زه بایللی یم ډېره مننه او رنګ دې وخلی وارخطا یې څه د زړه غلی نو بادشاه یې یا چې په نصیب کې به د چا یې او ته د سوات نه یې دروغ وایې نه دې رنګ سپین دی او نه دې سترګې غټې دي نه سترګې غټې دي نه په نیت کوږ اوږ دی په زړه برګ دی هسې د نزړه تګ را تګ دی یا د مرګ واسطه مې غوږ غوږ دی او که زه پوهېدی چې ملنګ ټګ دی ما به کچکول د خاورو ډک ورکړی ونه ډک ورکړی ونه دې زهر ژوند له خواږه راکه د تندې مرمه اوبه راکه ما زړه درکړی دی زړه راکه یا څانګې راټیټه شه خوله راکه که زه در جګ شوم را ما ته به دې کړمه او به دې کړمه داسې زمانه ښکلی نه دی خو د هړل مر وخلی نه دی زړی انتظار چولی نه دی او ما ماشومتوب لیدلی نه دی زه خپل غربت لوبو ته چرته پرېښودمه چرته پرېښودمه نو سور شال به یې په ځان پسې راښکه بابا له لاړه و چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه چې پیر بابا له تلکه دیوانه بابا له لاړه او جناب کله کله سکو شراب کله کله هر وخت بې سوره نه یو خراب کله کله ګرانه لالیه ګټه دا ثواب کله کله د چا په لاس رالیږه یو ګلاب کله کله ډېره مننه